السلام علیکم ګرانو کتونکو نن د اتوار ورځ چھٹی وا او 15 ډیټ ته امو د سی په چکر راوتی وا سلیمان شاه یاد تورو چکم دی نو هغه را سره یو ډیر بهترین شاعر دی نو ما ویر دی سره ولا گپ شپ لګوم او د دې یوټیوب باندې یو چینل لے او ډیر لګ وخت کې او ډیر زیات سبسکرایبر 3000 نه برابر چې کم دی هغه جوړ ک په دغه بو سره غپ لګو او سبا چې کم دی نو 16 تاریخ منډه باندې ودی سحر یو ویډیو راځي غزل نو په دغه حواله بو سره غپ شپ لګو او راځي تاسو سلیمان شاه غپ شپ چې کم دی نو هغه تاسو ووره السلام علیکم وعلیکم السلام حاجی خان امام صاحب خیر دی جی تاسو خیر کنا الله فضل دی الله کرم دی دوی احسان دی دعا غږ تاسو مهرباني ها سب ویل غړې ناظرینو ته سو یم یار ناظرین ته بزو اول خو من صلات تام کو دوم سلام کوم او در دې ګران کتن کو ډیر معزز کتن کو زو سلیمان شاه یاد دې تو صادق تاسو ته مې چې دمو چې مې الحمدلله ډیر خپل روان دي تاسو ته یم اپیل دے ریکویسٹ دے کہ زمون دے چینل سبسکرائب کے انشاءاللہ دیر خپل خپل سزنا غزل نظمنا ربایا نے انشاءاللہ بکی تاسو با اوگورے جی سلیمان شاہ یاد دے دغه باندې وستا سمرا غزل اپلوڈ شي نه نه الحمدللہ مون خو دې دوه میاشتې کې تقریبا 50 کور کړی 50 کور کړی او دې باندې ښه کاپی سبسکرایبر رااله دا یې څنګه جوړ کړل یاره دا م ورته ووایه خلکو پسې وتلې منت پرې کوو الحمدلله بس یار دوست ویل دي او شکر الحمدلله د الله پاک ډېر لوی احسان دی کرم دی چې هر چا د خپل زړه نه بس کتلې دي جی او خوښ شوی دی خوښ کړی دی انشاءالله اوس هم کوي جی نور هم کوي مرګور ته اپیل کوو دغه هم مخکې هم کړی دی اوس هم کوو د سبانی غزل باندې سبا ساسو اپلوډ کی سحر ان وګوره وخت داغه نور سلام تیری دوستی کو بھی سلام اے تجھ کو بھی سلام تیری دوستی کو بھی سلام تیرے غم کو سلام تیری خوشی کو بھی سلام واجی ډیر الا ډیر الا او بل خیر ته څه کوم په توګه هو اے او خرنه کړه کې یادې ته او تم جو پهله سات ته میرا کوئی غم نتا اور جو اور تم جو پهله سات ته میرا کوئی غم نتا اب غم کے بعد غم ہے تیرے سات کو بھی سلام ډیر ښه ډیر الله ډیر ان شعر وی نو دا په دې ناظرین او دم غ کل کتن کی ان شاء الله په دغه کیو پوری په چنل کیو پوری باندې کې بیا نه مزه ورته ځکه چې هغه سره پاکستان ډیر پوری کړی دا ها ایڈیٹنگ ور فرشی بیک گراؤنڈ میوزک کی کم دی ان نیچرل اگر وہ سرا ان شاء اللہ بیا باقی کی سر دیر ورتی او دا با دا نظرینو مطابق دا بیا سفر کوما بیا ریکویسٹ کوما چی دا سوشی ان شاء اللہ نو منتا بم پیدا ملاوی گی دیتا بم پیدا ملاوی گی ان شاء اللہ دی جی او گوری او خوند دیوالی بیا با منتا با کمنٹس کی او با دا سنتم یار دوستی منتبوی ان شاء اللہ دیکھے سمرا اشعار بھائی غزل یہ دی کہ تقریبا 10 9 10 لگا سی دی شعروں نے دی ہاں جی ڈیر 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 تم ہی تو وہ سب کچھ ہو جو کہ چاہتا ہے یار تم ہی تو سب کچھ ہو تم ہی تو وہ سب کچھ ہو جو کہ چاہتا ہے یار تجھ پہ لاکھ و سلام تجھ پہ کروڑ بار سلام ڈیر بہترین ڈیر بہترین جی مہربانی اور سلیمان شاہ یاد تاسو چې کم دی نو یاره بس هر شاعر د ته شعر د ته یاد یې که نه د غالب او میر تکی میر او د علامه اقبال او رحمان بابا او د رحمان بابا نه رایاد شو په خپله هم د پښتو شاعرو هم کوی که نه هغه خپه یم هغه ډېر ښکلی حالاتو مطابق تاسو دغه دې څنګه ولیکو دا ایډیا څنګه درله او دا تاسو لږ دغه ورته یو څو کړی ورته دا خو ما داسې وبردې حالاتو ته مې کتل ان شاء الله دغه څنګه دوه درې نور نظمونه مرا روان دي ان شاء الله جی او پته راته نشته چې پسې یم پته راته نشته چې پسې یم خو داسې راته ښکاري چې خپه یم ها دا مې داسې ویلې او د دې خپل وزیرانو دا هغه کې مې کله کې ګلم کړل دا چې زه د خپل ملک د دې واردار نه ډېر زیات په ګیله یم خپه یم جی
ډیر بهترینه مهرباني دي مهرباني ته رحمان بابا مې یو شعر ورته وایا عجيبه رحمان زړه دې د کتو دي عجيبه رحمان زړه دې د کتو دي چې مرګي په جهان شتا او تل خان دي یره علامه اقبال سی وو شعر ورته مې کومي شعر دي بابا کلندر لاهوري رحمت الله عليه اقبال بابا فرمائے جی جی تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیر ہوتی تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیر ہوتی نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہ ہوتے خزائنوں میں دیر بہتر جی جی اقبال بابا خوش تھی دا کمال خاوند جی ٹول شاعران رحمان بابا مبارک تاسیت کو صوفی شاعر دا پختو او جائی دا مین را مینه دا او چې مینه یې بیا سړي دي په دې شاعرانو کې ډېر فخ کم یو دی اولې داسې یرا زما په خپل باندې احمد پراز ډېر فخ دی او دانش هم ویلي شاعران مې ټول فخ دي احمد پراز ډېر فخ جی احمد پراز مې فخ دی غالب مې فخ او دا لګ بهر وته سليمان شاه یاد وای چې یرا دغه دې کې مې صاحب نه شو لګ دا بار شینکه په کې راولا او دا مردان سټیشن دی ریلوی سټیشن اوس خو په کې ریل ګاډي نزی راځي ډیر وخت او سلیمان شاه یاد یاد دی ته کنه یاد دی ته کنه تا ته به څنګه نه یاد او دلته به چې کرکټ لګو دغه پرشي پیچ اخوا دې کوچی آباد کې خبره پونه راولا ښه کرکٹ بارہ کی موتا ہے سو خبر ہو کدا ہو تو زمن کپتان ہم ہے نا ہاں بالکل ڈیرا مودم گیم کر دے یار الحمدللہ وسیم اکرم بم تے لیفٹ ہینڈر بالر دے ہاں واہ او باج ٹیم بے بیٹنگ کو خود اس ناشنا بیٹنگ بے مہربانی مہربانی اللہ رکھ زمن نہ وچ پات شو زمن نہ ماجد نہ او خ کھلاڑیاں نہ بم گیم پات شو نہ بم گیم نہ دین اجمل نہ دین وچ پات شو نو بس زیمواری بو کنا سلیمان شاہ یاد با میچ را ور کپتان من بس فل کوشش میں خام خا کو بیا نو مہربانی مہربانی پار لے ہست تے ما دغه کی اللہ دے خوشال کا ساجد خان ارمان صاحب تو کو زمن گو اوپن بیٹس مین وی خ جی ہاں دا زمن گا پرشی پی چکا نے یار ڈیر پن دے کڑو بیا خو من گا ڈیر مودا خیر ال تا گیم کڑو وا کوچی آباد کوچی آباد کم ډیر مودا گیم کړو حال تم تقریبا سمره مودا گیم با یره تقریبا زما په خیال باندې چې ټوټلی کې نو موږ سن 9 ایر گیم کړو یا 10 کال نه لس کال نه لس کال موږ او ډیر دې ډیر گیم هم کړو ډیر الحمدلله جمعه ورځ به بدغه ته انتظار جمعه ورځ به زموږ پرمان به کپتان او پرمان دې خدای خصاتی فاروق ټول مرګرو ته اول اغي خپل مرګرو ته سلام او زمونږه کرکټ ډېر خو چې د جمعې ورځ به کرکټ ختم شو سلیمان شاه یاد به یو پاڼه راويسته او د کرکټ غون مرګري به کېنولو هغه طارق او د نور مرګي خو به ته تختی وي دا بیا را له سر درد کې بالکل او ماجد او زو د سو مرګري نور بورته کې دا سو مرګرو او د ترم مزا غف لګو غزل هم به ووري دي او بدم چې کم دینو پدې شي مونږ هم راوړو او د تلم سزدا کړو کا ډیر خپل خپل لیکل ساجیدم کړی دی وسیمم لیکل کړو وسل ډیر او پته لګینا ډیر وخت شو ملاقات غسرم نه شوی نور زمون خمرګری وا طارق فاروق ټول مرګری زمون خپل مرګری یار الله دې قدر کې ډیر خپل دوستانه تیر شوی را جی ها سلیمان شاه یاد جی نو بس شعر او شاعر حواله سره نور شو وای او دا دومره شیرو نمتا تا ډیر زیات یاد یار دا څنګه یاد ما بس ټایم کې په ګارانټي باندې وی چې یار ما ته 20-25,000 شیرو نه یاد او ډیر ماشاالله اوس یار وخت بدل شنو هغه کو زو ما درو جن بر اعظم خو سمرات الحمدلله کافی یاد دی ها او جی او دا ما مهم ري خبره تا او کله نو بس ارف دا لپ مين باندې کی کی ساجد خان ارمان صاحب ها جی ها چې پړ کی مين نه نو که بس هغه وفادو کې چې فائدہ خو بیا کی خو دړ په مين باندې کی الفت میں برابر ہے وفا ہو کہ جفا ہو الفت میں برابر ہے وفا ہو کہ جفا ہو ہر چیز میں لذت ہے اگر دل میں مزہ ہو دل میں مزہ ہو تو پھر سب کچھ ہوتا ہے ممکن ہوتا ہے اور دل میں مزہ نہ ہو تو پھر سب کچھ ناممکن سا ہوتا ہے شاید ہے جی صحیح ہاں جی نو یو سو اشار ہوتا نور ہوا ہے دخپل لگا نور تو ہوا ہے ڈائرے نور تو ہوا ہے د خپل ډایرین خو ما بل رسم په پروګرام کې ډېرې خبرې کړې دي
او دا نور عظیم شاعران تا خبر کړو دا غیم هم د ته یو دو شعر نو وي د خپل نه بوت دا ویم چې دماغ کچھ ٹھیک نہیں سوچ رہا ہے آج کل دماغ کچھ ٹھیک نہیں سوچ رہا ہے آج کل جب سے بچھڑے خو اب تک خاک زندگانی ہے مہربانی جی ڈیر اعلی ڈیر مہربانی بہترین بس ملګرو مونږ د خپل ویډیو ختمو وا او زو او سلیمان شاه یاد سره بس خرانه دوا سلام کو یاره داسې دمو ان شاء الله مونږ ځان را غونډو وا پروګرام را غونډو وا او مرګرو ته اپیل لی بیا بیا دا خبره کوه چې زمونږ دا چینل وګوره ان شاء الله مضبوط والے او تر دې دمه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ